سلامنا سلامنا، السلام عليكم يا زنن. ډیر زما حال تا چیک بس اگنور کی زنن. ډیر زیات خوشاله ما، لکه ډیر زیات خوشاله ما پدنه لګ، لکه زما داړه په خپل صدوجه خوشاله خوشاله دی، لکه پدنه لګ لکه اس خوشاله هاجر پرون وس مونږ موي کته جو لکه ویکند زمغه نو سو ما ته په موي کې فایر جنگ جنگ وکنه، لکه دا بارډرز ټایپ جنگ وکنه د 1987 جو یار ما ته ما وی ته کو دي چې لکه تاسو جنگ کړی خبره، لکه دي چې بد حالات مې په نړۍ ولې او پرینا پرینا چې مون کوله چې کوله یار یار ته تدې چرګي او دې برو نړۍ خلنه جنگ کی خبره. روز رات بابا جن نو ویټ کوي، راځي چې سر سر لړ شو کړلا کرم غره به وای یار ګور مونو ما تو سر ہیلپ کو ما داګ مانه استایل لې ست چې کا خدای ګا څه چې دی نو اجي دی ګور درته نو دا نو اجي دی ګور ستایل دا کوم نو خپل په خپل اوس نه ستایل جوړ نه دا ول ور غوې کې دی دا نو ټیک شو پای کې ته جګ دی دی ما دې ته وی ما د سې تاسو ما کې بیا وی ما یو لیدو ما جو مو یار اوس دی خو څه پکې یار چیکن دوست دی چیکن یار پرون مونږه ای بریانا کا بانګی دل کړه یو بانګی وډه ز مزدارو مزدار د سکله کړو کیو خبر څه شو ما ما دا بانګی څنګه څنګه چلو کړو کو څنګه تختې ما دا کړو ز ستوري وګې ز مارکیټینګ کوو یو زار سه مات کړو لکه بانګی دو کله کو کړه اډو کی چې مولا چیرې راځو نه لاندې تختې وګې ما دا کړو ما نه دوه سار سار دی ما ته دوه وختې کړین کې لرجی شیو گانی مسلمان زنم مسلمان است یہ بازار چھ ابل پیل ہے زنم مسلمان ابل پیل ہے تو نم میں ہست تو نم بل نم مال جی بھی نہ تو یہ اور بڑا خراب ہو یار دا نم مال بھی ہو گا نم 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 دیتا نم سر نم دیتا نم یار یہ ہو جی نہ نہ بیا زو گیا والا دا دی ول زل لگا ما بین وش دی زل لاس بزار یا و جا یا وان چکی تیر رو والو دی خان نو الا دا دا والا دی والا کان وا والا کان ا کڑا کشر گا بانگی دی یختی کوم ما سره پنګالی یختی کوم کوم بلی ځا سره رمشته اله اله بلله اله ای یہ گائی جی دا جی مل ہوئے
څنګه چل یار دا دینه کو کټل مې راځو بوګ می کوی او بچې سپد مې نیما شم دای دې سین دغه سی تر راځو بیا وګا خواد بات سن ما غستو مو دې سره مې جارات نه یم خپل کا بانګ اچم ودي بس شب شو اللہ اکبر ابھی چوز دارا میں اس کا رکھ یارا لگ تعلیم پہ خی ابل خی میں جاب حق کو تعلیم تعلیم پہ بولے تعلیم نہ رہسو اسٹڈیز منگا اسٹڈیز کا آو کنا ابل یو یہ دی کوئی والا کو خبر یار دیان دیر جات میں وہ خبر ہے دیر خپش میں بھی خبر دیر نہ نہ زین ہے مواد ہاں دیر میں حقوق کنا دیر زیاد یار دے میں چھوما کے ہاتھ پولا کھڑے دے پرند کو جی زبان نکلی بھی مخ تمہارا بھائی الگ زمانہ ارے کا اے مخ پلا ٹول کرو کنے میں میچ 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 نہیں نکلی میں سیدھی کر دی سیدھی کر دی یار بس دلک بگی باہر تر ہوا تھا میں شرک کرکٹ کو سٹڈی مڑی میں ہر سا بالکل کمپلیٹ کرا یار بس بابا جان نہ خوشو خبر ہے بابا جان نہ سٹڈی کول او بابا جان وشتا لگا وٹ تے وچوے او ماوریان بخندا شو دی خندا کڑو گن بابا جان زے بگی دو سا پیڑو والا وا اوریان بس بس خفشو بابا جان لاڑو خبر ہے بس سکین بس ما نہ خندل دی سب چپ چم خوریان دی شینو غنا خودے بندہ ہائے ہائے ہا جار واس فائنلی مونگ کرکٹ وک آؤٹ لگا بھی زیاف کو نہ میچ شو مونگ ٹو اگٹ لا اوریان دلی یو اگٹ لگا مطلب وینرز مونگ یو او کمری کم دن نیو میچ سٹارٹ شو پاکستان ورسز یو کنٹری دا راجی چا میچ چیک کو پاکستان بک وننگ ڈے چانسز دی راجی چیک کچھ تو گلٹی او مانزا ٹائم ہم دین راجی چ فریش ہم شو ہیر واس دا میچ واس دا پاکستان ورسز نیدرلینڈ او ڈیر زات خ میچ ور روان دے پاکستان خد واس تکڑے دی بس بس پت نہ لینو پدی با دا ٹیم کمزور ہے زکے بھی تکڑے دی جان سے چوس بڑا میچ سو گھٹی پاکستان انشاءاللہ گھٹی انشاءاللہ چ پاکستان ما گھٹن یارا چ ورلڈ کپ ہو کو انڈیا واس پاکستان میں انشاءاللہ ورلڈ کپ کی خا ہلی دے فائنل ہاں اللہ سخن بگئی اے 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 خاجہ روز بتاس بس سوچ کوئی چ لگے دیکھم زیت رہے خا فائنل دے دے چیک کئیے سونا برابر زید یارا تاسو سوچو کہ پټه مټه لگے تاسو د سیاد راضی چې لکه مونږ به کم زیات راغلی نو فاینل یار مونږ سره غلی خپل گرینڈ فادر کر راضی چې وس مونږ بسر لاغل تاسو ته پته نه نو راضی چې کار خپل سر انجام کو زه خو لک پټی تر خوشی همې دا زمږه دی خو پټه دی مخامخه او دا کور دی ها جوړین کار دی یاد کړه که څنګه یار یار نن یو کار یاد کړه نن خیو ښه ان شاء الله پرونو خو ویډیو کال بابا کار شو وای بن کوم بای لا دی خیر کی ننے بھائی سکے یار چلے گی غازی یار راضی چوز دن دل بسم اللہ ورزا شروعات کو اللہ اکبر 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 اے سلمان رو کتنے تسلا ودرو لے گا نا ہاں جو یار فائنلی واس ڈیوشن چلے وہ شو راضی چوز ڈائریکٹ لاٹ شو کورتا وہ یہ شو ڈے جاتے ماں الله اکبر فاینل سکور تر پر رسیدو او خمر منزانو شو یارا پدنه رسنګ شو مو وخت را وتی خو لیټ را رسیدو لیټ اځي چو سلاټ شو کورتا وینو وینو حجر اوس فاینل یار هر سو شو راځي اوس د منځه ټایم نه راځي چی منزو آی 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 حجر اوس فائنلی منځ یو وکو اوس پلان جوړ شو چې لکه باندې بهر پکې لاړ شو
ما بكي يو ذا ريستورنت اي ثينك نيم يوت جو اتس ايتو نيم خو لگا ما وريده لشر تم نه ده خو يغه ته بلار شو ما کې دشتلي وتا نو هغه ته بلار شو سوپ بوس کو بیا برازو وي ان شاء الله وي سبا با چرتا لانګ ټریپ لگا لگا چرتا بر سایډ ته بلار شو نو مونږ دې سم صحیح دا چې تا سوای جو صحیح بي او راځي چې اوس سبا وجين په ډیره کې نه ماته وي غاړه رو بس چې غاړه ولو بس باب جن لا ام چې سٹارک ان چرتا رواني یار ور روان یار سو اړې لارې ښه وي یار چرتا ور روان یو او جن دل په چرتا غاړې وکړو یا تر کې څنګه وشو مې چې ته خوشاله شې او جن څنګه چل وکې یار دیو موږ ټریټ راکې ولی ته غاړې په خوشاله کې فرست ټایم مې ګور ته وسان پیسې راته نشته او یې نه څنګه چلې وخت هم د سر 30 روپۍ نه دی پاره کې کی نو ها هغه بوج ایو لو لپ بوتل لرول اپ هم نکي ان څنګه چلو ولې او فاینلی یار مرال It's you to ta. Rai chose na. Eh? It's a chin chin le. Ya, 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 ya. Biryani time. Ah ha ha ha. Wa zunga zera ge kha. Wa zunga fru. Wa zunga number de chung ba. Rakh ko li yaar da mughal. Hadi be yaar. Just rock it, huh? Ya biryani ra asa. Azunga kham ai. Un khamar khola le. Khajar was finally mun ko taralu. Razi chose da gate ban ko. Au yara de jat mazay ho raha bade. Ai panjum basi mandu ibanjum. ای ای خاجر وس مونږ رواني کورته کورته خورور شي د خيار आवाज ډیر مزه به خبري وس ولي مزه یار ولي دا نن د بریاني د بریاني اوس بریاني خرو نو ما دلته مونږ وي سوارر کې خو مونږ اړه نه کېدو لکه دا سونچ لکه دا بریاني او دا شي نو خري دا ډیر عزت مزه کوي ترې ځنه خو نه مړه د شاشه بریاني خو خای کنه خام خا کمنټ کې خام خام ته وای زمون خو خدا نو هغه ډیر خطرناک کسي کنه په دې باندې کنج پونچوم پنجم بسم الله وعلى بركة الله جوار بس تغمنا بلوغ او دير مزينا وقرا بياني خود دير زيادة مزا وقرا خبري او مالا نمو خورا او دخو بيغي پولو خورو اي لکه فل کنه مکمل فل خبره الله حافظ بس ته ودا کیو ټایم ده ټایم دې ذات لټ ته سبا بیا پاسې دی نه شو سار خو بیا منزل مونږ دې شپه دې کو پاسو خبره باو جن وای پاسې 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 مونږ وای ای دا خا انا دې خ ګران کار خبره خازي چیر اوس بس ته اعلان په ټایم کو ودا کیو او واه یا دې خو پرو وخت دې نه سوال الی وای تار حجر بس گاڑے پہ گم نہ نو چھڑ اڑے تا مزے وکڑ نہ مزے نہ نہ کڑو نہ نہ مکا بس تے بس تے ٹائم دل ٹیو لگا مزے نہ اج بس لائک کئی شیئر کئی سبسکرائب کئی مکو اللہ حافظ ما نہ اخلی دے